سپین خانه څنګه خې ما پرونی میچ نه خبر شوی کنه یره سپین خانه افغانانو ته په شرمونو شرمولو اول ځل مونږ افغانانو میچ وکړو یره جی دا آواز جو لګ رسلو راځي جی دا سی آواز بیا ته رسلو راځي الکه ودی خاندل ولې وې اندر ته شول مې خاندل جی جی د پاکستان پوره کلاړیانو پرون شی په شرمونو شرماو او افغانستان ته ډیر په شرمونو میچ وکړو بالکل ٹھیک ته او پاکستان سدیوی او پاکستان سو خوچی افغانستان وګټو نو پاکستان شرمولو کول کنه دومره استاد هین کار نه کوي بالکل بالکل ډیر خپل خبره دی وکړه اس سپین خان ماوی چې دا بابر اعظم او رضوان سینیئر کلاړیان دي کنه نو دوله سینام پکار دي بابر اعظم لا او رضوان لا ما د ټرم سره رابطه کړې دا تاسو ته پتر چې هغه ما 33 ارب ډالر چې دی هغه له قرض ورکړي ناغه ته مای پورن دا روپۍ راولېګا نو فورن څه د پاره راولېګا څه کرا ولېګا چې رضوان لا او بابر لا دله زه 2 کروڑ روپۍ چې دی دا انعام ورکوما ولې 2 کروڑ روپۍ انعام وړي ورکای لکه چې رو را غوتی سي په شرم باندې وبېلو چې زه تاسو ته ولې نه شبا نو څنګه په شرم باندې او څومره په دغه باندې روسات کړل او کنه دا خو رضوان او بابر اعظم ته دعا کړ چې دغه شان د پاکستان خکی لاریان موجودی لکه رضوان شو بابر شو نو پاکستان به دغه شان شرمیږي استغفر الله بنکا